السلام علیکم مینوالو، خپل یو نظم تاسو سره شریکوم چې هغه موضوع ده حوس. حوس موضوع لري امید لرم تاسو به خوښ شي. وایي چې دا څنګه مسلمان دی، دا څنګه ایمان دی، دا څنګه مسلمان دی، دا څنګه ایمان دی، د بل عزت غل دی، د نن دور دا انسان دی، اے دا څنګه مسلمان دی، دا څنګه ایمان دی، د بل عزت غل دی، د نن دور دا انسان دی. نه جی نه، دغه انسان نه دی لیو دی زناور دی. نه جی نه، دغه انسان نه دی لیو دی زناور دی، د دین ایمان مذهب او د حیا نه ناخبر دی. پښتون یې که د بل وطن وګړی یې ځوانه، پښتون یې که د بل وطن وګړی یې ځوانه، په تا هم ادبار ورک شو بی باره بی ایمانه. د خدای او د رسول او د سنتو بې خبره، زمونږ د دې زړونه دی پور تکړه لوخړه. د هر پښتون زړه غواړي چې وجود در لټوټې کړي، د هر پښتون زړه غواړي چې وجود در لټوټې کړي، چې ستا په دې کچه ځوانۍ د اور بلې لمبې کړي، کړي چې د غړو سور کړي او تا پکې گزار کړي، کړي چې د غړو سور کړي او تا پکې گزار کړي، چې ستا غوندې بې پته د خوبونو نه بیدار کړي، چې داسې بې ضمیره بل پیدا نه شو په قام کې، چې داسې بے ضمیر بل پیدا نہ شپ قام کے، تلاڑ شی یو معشومی لو ژوند ورل نیلام کړي، چې دا سے بے ضمیر بل پیدا نہ شپ قام کے، تلاڑ شی یو معشومی نو ژوند ورل نیلام کړي. د مور د زړه د سړکو د درد ځان خبر کړه، د مور د زړه د سړکو د درد ځان خبر کړه، ځان اوج نه پان سیک ځان د تنه جدا سر کړه. تو اوس هم سترګې وغواړئ، سا واخلئ، اوبه وڅښې، ته اوس هم سترګې وغواړئ، سا واخلئ، اوبه وڅښې. بې عقله زړونه وژړئ، سا واخلئ، اوبه وڅښې. ته ځوان یې، د مور ویاړ یې، د مور فخر یې ظالمه، ته ځوان یې، د مور ویاړ یې، د مور فخر یې ظالمه، ته خان یې، د خور ویاړ یې، د خور فخر یې ظالمه. مونږ څنګه په ځان ننګ وکړو چې مونږ پښتانه یو؟ مونږ څنګه په ځان ننګ وکړو چې مونږ پښتانه یو؟ راپاسو په تا جنګ وکړو چې مونږ پښتانه یو؟ د ذاته دی خبر یم چې پښتون د پښتونخوا یې، د ذاته دی خبر یم چې پښتون د پښتونخوا یې. ناپوهه، بې احساسه، بې غیرته، بې حیا یې، برباد شي د پښتون قام دی جامه کړه له بې رنګه، برباد شي د پښتون قام دی جامه کړه له بې رنګه. ته داسې خدای را لوی کړې، بې ننګي وکړې بدرنګه، بیا داسې بې ننګي چې د چا ذهن پی کار نه کړي، اے بیا داسې بې ننګي چې د چا ذهن پی کار نه کړي. هغه هم حکومت ته چې سینه در لغار نه کړي، تا داسې د شیطان په لمس ځان عادت کړي، تا داسې د شیطان په لمس ځان عادت کړي. ته داسې ته پښتون پښتون ولې پرې کوي جړې؟ ارمان دی پښتنه یم خو بې وسه پښتنه یم، ارمان دی پښتنه یم خو بې وسه پښتنه یم. دا زړونه مو جوړیږي ستا له ټسه پښتنه یم، دا سترګې پښتنه دي د کارغانو د خوراک شه، دا سترګې پښتنه دي د کارغانو د خوراک شه. لحد کې ورځې شپې دي د مارانو د خوراک شه. را تنګ در باندې قبر شه، هډوکي دي ټول مات شه، را تنګ در باندې قبر شه، هډوکي دي ټول مات شه. چې خلاصه پښتونخوا شي درنه نوم دي هم میراث شه. سو داسې ماشومان چې دا ټول درندگانو عزت ورله تعالی کړي، دغه څنګه ظالمانو پشمار د اتولسو کالو دغه ماشومان بدن ورله ټول اوچی چې ګونې کړي ورله ورانې. نو اے د هغې مور د زړه آهونه خو لږ واوره، د هیڅ دی پاتې نکړه فریادونه یې لږ واوره. دنیا کې داسې یو رشته د ګټې پاتې نشوه، مرګې را له پکار دی. اخر دا زندگی سشوا، خور هم په خپل کال کې اوسرو.